ஊர் கவி பசரி சமதஸ்தர் கூக் கே லக்கா ஊர் கவி பசரி பதாஸ் ஹமூஷே கி சும்ர ஷூர் கவி பசரி பதாஸ் ஹமூஷே கி சும்ர ஷூர் கவி பசரி சும்ர ஷூர் கவி பசரி கவுர் கவி பசரி சமதஸ்தர் கூக்கே லக்கவுர் கவி பசரி பதாஸ் ஹமூஷே சும்ர ஷூர் கவி பசரி பதாஸ் ஹமூஷே சும்ர ஷூர் கவி பசரி சும்ர ஷூர் கவி பசரி ورنشي تر سوچ میں خپل دشمن پر سرو سروٹ کو نہیں تیر کرے ددی کو سی اصل حق دارو مغدے خفل اللہ غاڑا نکتی زما دم لا تیر مات چھو لالا زما زوان زلمی زوی د دی پی گلا خان قصاب دلا سمر شو زب د د زمیداری نو رسو کم اخو ٹھیک تے خو گیڑ خو ڈوڑے او تن خو جاما غواڑی کر زغوارم ست د کالج د وقت نفس ما لے کو خر انور دا ممکن نہ دا زدہ کالج نے روز تو یو ساتم نشینی سارے دے زدر تمینت کو پلیز اگا پر دے بندو او دا اگا مرگریم دم رنو دارا خان بادر سے پل جوے دے دے با کہیری ودا نیرا ولی اخلی دے بارا کچھے وچو دا خلق پس ہوئی خلق بخپل کار کی انٹی دا خلق کو ہم باہر سکی کاری دا خبر با مزدہ جی تا خاما خاکو ما او کا ورتا خوب داسی ترس کی چی نسی خو سوزی او نه کباب که زخوی نو زما نصیب به ولې دومره د بدو وي نو ولې د پلار د بخښنې دعا به یې نه غواړم سمه خبره وکړه مورې ما ته سم حل ووایه حجرې ته ځان وزګاروه د حجرې نه بغیر زموږ گزاره چرته کیږي خوش وه د ګوډ چارې روزي دي ځکه وزګار نه یم خیر په خیر د خان حبیب الله خان د کلي اسدالله خانه او زما د زړګي سره په خیر السلام علیکم ګوره د خان بادر حبیب الله خان د کلی سړی نیم دا
خبره یاد وساته هغه زما د کلی دی که خبره خو دې ډیره لا وکړه دا کلی دا خو نه دی هغه خو یو تنها سړی دی دا کلی خو دا هغه زرګو کسانو دی کوم چې د خپل چتونو لاندې اوسي څه چلو شو که حبیب الله خان یو غټ خان دی زه خو پرې بلا اچوم زما خو به هم ډېر خوښي که نه ځکه چې لویه نیکي را سره کړې ده د شپې په تیاره کې راله کور سوځولی دي لور او ښځې راله ایرې ایرې کړي دي دغه ټول بدلونه مې پکرز دي دغه پور مې ورپورې دی پرېږدم خو یې نه بخلې خو ما هم نه دي خو په دې تېرو شلو کالو کې تا ورته څه زیان ورسوه ما ورته څه زیان ورسوه دی به دې زلفې په لاس راکړي ما ته د کلي ماشومان دوا کوي لاس لبه کې خیرې خدای پاک ما له یو ځل راولي ما په دې پوخ یقین دی د یو یو زیاتي بیا باقي بور سره کوم زه مایوسه نه یم حاجي پلي سبحانه ته جذباتي کېږه ما د دې ټولو فیصلو دپاره یو وخت را روان دی د یو یو زیاتي حساب بور سره کوم ته کښېنه نه نه څه درته وویل ما هغه کوم چې ته ما نه پټ ساتل غواړې جی ته ما ولې په قلار نه پرېږدې څه چې ته په قلار کښېنه ما په ارام پرېږده چې دا زهر پاخه کړم کوز ماسپهین شو او زهر مې نه دي کاڼې کړې زویا سکول ته څنګه روان دی ها چې کتاب راوالم نه په کور کې فساد شروع شي زما پاس کېدل خو ډېره ګران ده نه بچی ولې به فیل کېږي ها چې کار نه کوم نه پاس کېږم بسینګه زه به دل استاد ونیسم هغې سره به سبق وی نو بیا به نه فیل کېږي بابو زه لاړم زه ورځه د مخې دې رڼا شه چرانی رزیب ما یو سوال کولو ما سره به لږ لاس ونه کړې ته خدمت وایې بیجی د سوال څه خبر ده حکم کوه حکم زما هغه ماشوم زرغون ته لږ د لاس امداد ضرورت دی لاس امداد څنګه لاس امداد بیجی زه وایم که نه چې ته هغه له نن نه ټیوشن شروع کړي خیر دی تا له چپ شه بیجی چپ شه چې وړاندې سونه وې ولې زه تا ته دومره بې خونده ښکاره شم چې ستا دپاره به زه دومره څه نشم کولی لویه شي خدای دې ستا ټول ارمانونه پوره کړي څومره شور کوي بسر څومره شور کوي بسر اختر علي ما وی مونږ دومره بیخي بی لاسو بیخپو خلک هم نه یو که نه ولې نه یو دغه د تی د رڼا روزي اوچت کړې کاکا جی ووهو لوټه کولو او مونږ یې د چا نه تپوس کدر وکړی شو خو مونږ داسې چپ کېنو زه هم د دې په حق کې نه یم خو د تشو چغو سخت خلاف یم نو مطلب دا شو چې مونږ له په چپه خوله ځان مضبوطول پکار دي او بالکل من به څنګه مضبوطی وم چې ته زما خپې وې زستا
ته زما په حق سینه اچي او زه ستا په مقصد پوه شوم. ستا خبره ډېره د سوچ او د فکر ده. زما دا جائیداد فیکٹری مال ہر سدا اللہ ورکړی چې په دې کې زدا اللہ تعالیٰ دے بندگانو لا سسات ورنکم جب اللہ تسمع خدا سو جڑی رو کم خلقو دے نہ ڈاکٹر صاحب دا سوچ ہر بندہ لکول پکا دے ڈاکٹر صاحب زدہ خپل خاندان نہ محروم پاتے شوئے دے نو زنہ غوارم چھ سوک دن بے علاجا و بے کورا پاتے شوئے ڈاکٹر صاحب پلیز دا تیرے شوئے میں شد خراجات و دا بجٹ فائل آگا دے ڈاکٹر صاحب زما پتا سو پورا بھروسہ وہ بھی ہم زدہ خپل فرض کریں کہ پہ حساب کتاب کے سے فرق کرانا شروع وہ زما دے دی اسپتال فائدہ لا علاج وہ بے قسم مریضان کو رسی تیار شو بچی آو مورے لاڑا شو آو لاڑا شا دا غڑونگی نے بیزان سر کے اسی راگشتے وار میں غسلے مورے خنن میرے گی زیادہ واقع خدا وکړه بچی خدا وکړه سنا وخت کې دې باندې ټیک دا زه خیر ساته ها ټیک شو سلام علیکم وعلیکم السلام خدا حافظ مورې دیوکو په مان تپوس گئی مکامت ها خبرو نکړه ولی ونی دک مور تو نه چما په خپل ګوګل پالې دی په هغه وخت ما نه یا غاکړې بچ می ساتلی ټول مر غړې په غړې اوس زما ما زو خو نه دی خراب چې په تیر وخت د غلم بي تا ته پرېږدم هسه خو داسې ښکاري اوس چې زما سترګې به ستا د اجي ته کوزې پاتې شي د هغه او د هغه د زامنو د سرونو بدل ما وانغستې شو دغه یو بدل را باندې پورې دی یره نیکه بل سبحانه ته وا کی چې ډیر خسړې بیا راواچ و چې شل شي رښتیا ده ته یم ته وا کی چې ډیر خبر دی سو په سویمه فراشي زما ته پوس هو کی کنه ولی هغه بل بندا استاد زړه سر پتا ډېر ګران په ټولو نه خوږ وایه کنه اخو ده کنه خو لیونی ده ته خو ته یې مړه ای زما هم دی کپلې کې ډس شو ګټي تو وایه د لیونو هم څوک تپوس کوي ته خو د ګپ په موټ کې خو ښه خبره دا ده شل کاله مخکې هم تا ته زما د وجې ډېر نقصانات در رسېدلي وو کیږي به مړه حق مست خو کې کنه دا خدا خو په دې ډیر خوشاله ما چې د کلی نه وته او په خار کې خدای پاک ډیر شتکړې اے زه خوشتا دي خوشي کلی والو ته چې د کوی چیند خان یې چیند خان به هر روز چې د دنیا وینه د دنیا هغه په دغه غلامه کې خوشاله دي څه خبره په غوږ نه لګي دا خبره نه ده آشنا هغه د ډن چیند خان هغه ویل چې د ډن نه وته کنه د لوګي په دا خدا خدا راته وای چې بیرونه میسنګ دي بیرونه دي خو خوشاله نو بنگله مو ولا جوړه کړی دا ما ګرځي او عیش پکې دا د لوی کار کړی دی چې چې نن مې غره اندر جن دی وینو اوش نه هغه قسمت کې به دا خوشاله نه خیر زه نه وسم
ورځي بیا بس وخت کې زمون دلې ونو کله نه کله ته پوس کوا زمون نور په دنیا کې سوک دی ځه د خدای په امان خو خدای سپارلې خوشاله.